بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام د قبایل استونزو سرازم تاسو قربا عرفت الله ورغزی قدرمن وسنګ جتا تاسو معلومه دي چې دی پروگرام کې مونږه صرف او صرف د قبایلی اضلاع کم مسلې دی پاغه باندې خبرې کو او مونږه کوشش وی چې دغه مسلې مونږه تاسو مخته راوړو او د سولوشن چې دی هغه هم مونږه ګورو او په دې پروګرامونو کې مونږ اکثر چې دی د قبایلی ضلعو یا زمشد اضلاعنه چې کم ممبران دي یا پارلیمنٹیرین دی یا چې دی مطلب یوت ته دا پکې اکثر راولو مونږه خزی چې دی د زمشد اضلاع فیمل چې دی هغه سره هم یو پروګرام کړی دی نن پروګرام کې مونږه د قبایلی ضلعو یوت چې دی یا نوجوانان چې دی هغه ته دعوت ورکړی دی مونږ سره په سټوډیو کې نن موجود دی جناب عدنان خان شینواری صاحب چې دی پاکستان تحریک انصاف یوت ونګ یو فعال غړی دی خیبر ضلع نه تعلق دی اور سره موجود دی جناب ارشد افریدی صاحب چې چیئرمین دی یوت ونګ قومی وطن پارٹی او دی تعلق هم د قبایلی ضلع یعنی مطلب درې دمخیل دغه ایریا نه دی اور سره موجود دی جناب محمد سلیم صاحب چې صدر دی کرم یوت سټوډنٹ ارګنایزیشن د دې تعلق هم د کرم ضلع نه تاسو درو ورته پروگرام کار کولای وایم محمد سلیم صاحب مونږ خپل پروگرام آغاز تاسو نه کوو په دې چې اسې خو مونږ بیا دا نورو مسلو ته راځو خو اوس په دې وخت کې کرم ضلع کې چې دی لکه دا 1300 ورځو کې مونږ ګورو او ماتم ورځ دی مسلسل چې دی هلته فرقی جنگونه چې دی روان دي او د دې یو مطلب تنظر دی دا یو دوه درې هفتې مخکې هم دلته جنگ شوی خو بیا هغه کې چې دی منځ کې یو لږه چې دی سوله راغله اوس بیا چې دی دا یو څو ورځونه چې دی بیا جنگ روان دی او دا یو څو ورځې چې دا کم جنگ وشو په دې کې مطلب لکه تر اوسه 500 نه زیات کسان چې دی مړه دي او سلو نه زخمیان دي اکثر مونږ ګورو چې دا د کرم ضلع کې چې وي لکه معامله د ملکیت وي یا د ځمکې وي خو هغه بیا ایک دم فرقیز شکل واخلي یعنی فرقه ورت طرف ته لاړ شي دا څه وجه دی او دا اوس چې کم جنگ دی دا هم مطلب د ځمکې وو کنه د فرقیز مسله وا جنگ شو پاغه باندې بیا زمونږ د امن څه حد پورې 2020 پورې روان وو او 2020 نه بعد بیا وقتاً فوقتاً څه داسې مسلې راوځي مثال د سمکو مسلې راوځي په یو ځای کې دوه قبیلې یا دوه کلی په یو برید باندې په یو ځمکې باندې لانجه شي هلته څه جنگ شروع شي دا جنگ بیا په ټول کورمې کې خور شي بالکل او داسې خور شي څه بیا دې منځ ته څوک ورتلی هم نه شي دویمه مسئلہ دا دے اور ٹول نہ غٹا مسئلہ دے سمکو دے دویما مسئلہ دا دے سا دا انٹرنیٹ سوشل میڈیا چونکہ اس کو خلق گلوبلائز شو یا مطلب دا چا ایکسس دے انٹرنیٹ دا بیا دسی خلق کو دسی زوانان ناپوہ خلق شتری سغا یو قسم پا سوشل میڈیا بانی یا اشتعال انگیز تقریر وکی یا دسی زن خبری وکی سغا دا خلق کو پا دماغ بانی بری لگی یا زن خلق دا گستاخی طرف تا پکی لاړ شي نو د دې وجه دا خلقو جذبات را اوچت شي حالانکه دا سی نه ده پکار ته په یو ځای کې خلق وسی کې په کې هر یو قسم کمیونټی شته په اسلام آباد کې شته په پېښور کې شته په هر ځای کې شته مختلف کمیونټیز یو ځای وسیږي خو پر می ته پته نشته څه بدوا شوی ده حالانکه د دې باوجود څه خو کلی یو کس څور شي کور می ته کنه د خلقو دا رویو ګوري مهمن نوازی ګوري هغه دا سوچم نشي کولای چې دا خلک ولې دومره سخت دي خو د دوی په هغه جذباتو په هغه کې دومره د جنگ دننه په دماغو کې تللی دی څه معمولي خبره وي که د ځمکې جنگ شي یا داسې اشتغال انګیز تقریر شي ډایرکټ ټوپک تلاش کوي بالکل او د دوی بنیادي اسباب دا دي ټولو نه اول خو د ځمکې په وجه باندې دا کېږي دویم دا څه اشتغال انګیز تقریرونه کول په دې باندې پابندي په کار ده څه ولګي دواړو سایډونه یو سایډ نه صحیح دریمه خبره ده چې سوشل میډیا باندې مثال اویرنس په کار ده نو جوان ته مونږ وایو چې یار دا ته ولې یوز کې غلطه دا ته ښه طرف ته یوز کوی شي تعلیم د پاره یې یوز کوی شي دا خو دې مقصد د پاره نه ده چې یو ویډیو جوړه کړي دغه په وجه باندې خلکو ته تکلیف ورسیږي او دا دواړو سایډونه کې او دا د خلکو ناپوهي ده او
انتظامی تو اوس وګوري هلته ټیک دی انتظامیه سټارټ کی نه ورځي جنگ ته منځته بیا خپل کوشش کوي څه حده پورې دومره کوشش کوي څه مطلب دا جنگ څه کوم دی دا ودرېږي خو ډایرکټ خو جنگ ته څوک ورتلی نه شي ځکه څه دواړو سیډو نه جنگ خښتی نو مورچې ته که ورغلې دا پته هم نه لګي څه چا ویشتی صحیح نو د دې په وجې هغه باوجود پرون څه کوم لوکل انتظامیه دی یا ایف سي دی یا آرمی دی مورچو ته لاړو د امن جنډې اوچت کړې پرون جنگ بند شو خو دې مطلب دا نه دی چې دا جنگ ختم شو صحیح معمولی یو سپارک دی هغه اگنایټ شي او کنه جنگ سٹارټ شي بالکل دا پرون تاسو ذکر وکړو دلته دوه ورځې مخکې چې دی د خیبر پختونخوا وزیراعلی چې دی علی امین ګنډاپور صاحب صوبائی نے کابینی اجلاس کے دا ویلی او بیا چې کله خبریالانو سره خبرې کولې چې هلته جنگ بندی وشوا او بس سوله وشوا خو دا دویم درېم ورځ دی هغه بیا هم چې دی جنگ روان دی ارشد فریدی صاحب دا کورم ضلع چې دی لکه دا نورو قبایلی ضلعو مقابلې کې د تعلیم ریشو چې دی ټول نه زیاته هلته ښه دی لکه تعلیم چې دی ډېر زیات دی خو هغه د باوجود چې دی دا شیاسونی معامله چې دا نه ختمیږي دا زف پلم ما چې دی لکه دا هنګونه تعلق دی دا ایریا چې دی موږ سره کنیکټډ دی کنه اورکزی شوا دا اول بچی کورمی کې شیا سنی معاملہ جوړ شو نو بیا لکه اورکزی بیا هنګو بیا کوهاټ ډیر اسماعیل خان دلته پورې په پیلوي دا خو اوس دا دی چې اوس دومره لږ خلکو کې اویرنس راغلو چې دلته دی ایریو کې څه مسله نه وي خو کورمی کې چې دی دا شیا سنی مسله نه حل کیږي دا څه وجه دی ټول نه پہلو خو زه ستاسو شکریا ادا کوم چې قبایلی ستونزو په نوم باندې تاسو یو انیشیټیو شروع کړی دی قبایلی خلکو مسلې او آواز دنیا ته را مخکې کېدو تاسو ډېر ښه کوشن وکړو زما په خیال زمونږ منحصل قوم پښتانه یو جذباتي قوم یو او ډېر په اسانه سره اشتعال مونږ ته راځي نو د شیا سنی کنفلیکټ چې د دې بیک ګراوند مونږ ګورو نو دا یو پراکسی وار زمونږ معاشره ته راوړل شوی او هغه عالمی طاقتونه چې دي بیا د عالمی د سیکنډ ټیر طاقتونه چې دي سعودي عرب شو ایران شو دی خپلو کې چې څونه اختلاف ته نو دی اکثر داسې کی چې خپل اختلاف خپل میدان په ځای بل میدان ته وړي بالکل نو هغه د وجه نه زمونږ خلک په هغه کې استعمال شي او استعمال دونه پس هغه نقصان او هغه تکلیف او هغه زور مونږ ته راشي مین وجه دا ده په دې کې زه خپل حکومت او خپل ادارې او خپل چې کم با اختیار خلک دي دی باندې هم زه الزام تنقید کوم هغه داسې چې دی دی ته دا پته ده چې دغه علاقې کې فورت لاینز شته دي دغه علاقې کې لکه ډېر په اسانه باندې دغه فسادات او د حالات خرابیږي د دې باوجود هم چې ستا مرجر وشوه نو په کار دا ده چې دلته کې څونه لینډ ریفارمز وشولو چې هغې باندې صحیح پراپر کار شوی وی او دغه واړه واړه مسالې چې دي که نه هغې دپاره زمونږ سره جوډیشری هم شته دی هغې دپاره زمونږ سره که جوډیشری باندې د چا باور یا ټرسټ نه وي د هغې دپاره زمونږ سره ټریډیشنل جرګه هم شته چې د هغې په بنیاد باندې دا دغه خلک په دې خلکو زور راوړلی شي چې کله هم د چا په یو ځمکه یو جایداد باندې داوي نو هغې دپاره هغه اول جوډیشری دی سټیټ ته تاسو هغې ته اپروچ کوي هغه به دا مسله حل کوي که آی نشي حل کولی نو روایتي جرګه دی هغه به حل کوي خو چې دغه چې کله مونږ ګورو چې کله دا جنگ شروع کیږي نو چې خبره دغه زیست راځي نو ډېر زیات نقصان شوی په درزنونو په سوونو خلک مړی بالکل نو زما په خیال زمونږ د خپل ریاست هم دا نااهلي پکې شامله ده څه عالمي قوتونه دي هغې خپل جنګونه زمونږ خاورې ته راوړي دي او څه زمونږ خپله نااهلي ده زمونږ خپله کمزوري ده چې مونږ دغه سیزونو ته بند نشو والی مونږ دغه سلسلې ودرولی نشو مونږ دغه لکه یو ځل یو ایشو وشي نو هوښیار او سمجدار خلک هغه دوباره د هغې نه عقل ایزده کړي خو زمونږ په علاقو کې زمونږ په ضلعو کې یو ځل مسله وشي او بار بار هماغه طرز باندې کیږي مونږ ترېنه زده نه کوو آیا دا د جایداد مسله ده د جایداد دپاره ته ضلعي انتظامیه هم شته دی ستا جوډیشری هم شته دی ستا روایتي جرګه هم شته دی دغه آپشن مونږ سره شته دی خو مونږ چې کله ښه ډېر نقصان وشي ډزبندي وشي خیر تاله خیر ماله هر څه ختم شوو نو بیا په هغه ایشوز باندې بس عرضي غوندې سلوشن را جوړ شي پوخ سلوشن پوخ حل دپاره څوک نه ځي زما په خیال بالکل تاسو ټیک خبره وکړه عدنان شینواری صاحب چونکې تاسو تعلق د پاکستان تحریک انصاف نه دی نو مونږ به لږ چې کوم د حکومت کردار وي هغه والي سره سوالونه به تاسو نه کوو دا ګوره یو خو دا دی چې دا دلته کورم کې څنګه مونږ ذکر وکړو چې ډېر وخت نه دا جنګونه کیږي او خاص کر بیا د لینډ ایشوز وي اوس حکومت هلته چې دی یو کمیشن هم جوړ کړی وو په کورم کې
خو هغه لکه پته نشته چې کار صحیح ونه کو که څه وجه دی بیا بیا لکه دا جنگونه چې دي هغه د اراضي یا د مطلب لینډ ایشوز وي هغه بیا فرکوریت ته وځي او اوس په دا موجوده چې کم دا شپږ ورځونه جنگ دی په دې کې مونږ ګورو د صوبایي حکومت هیڅ کردار نشته دی بالکل لکه مکمل خاموش دی یا نو دلته خو مطلب دی چې یاره دا خو اوس دا ضلع خو اوس مطلب مرد شوي دي که نه اوس خو دا صوبایي حکومت انډر دی نو صوبایي حکومت ولې مطلب فیل دی که دا صرف د عمران خان صاحب بس گرفتاری باندې هغه باندې لګېدلي چې دا به څنګه رها کوو عرفت بی ډېره مهرباني پروګرام ته راوښت او ډېر ښکلی آغاز ده کړی زه به اول شروعات دینو کوم ملګرو خو ښې خبرې وکړې خو سیم صاحب یو جرګه راوښتې وه دوه هفتې مخکې زه همه دا به پښتنو په تاریخ کې اول ځل داسې جرګه وه چې په دغه کې هرې پارټۍ خلک وو صحیح پاخ کې ایم این ایز ایم پی ایز او ناظمان او چې څومره کینډیډیټس وو هرې پارټۍ خلک وو پکې که هغه پیپل پارټي وه این پی وه جی وی آئی وه جماعت اسلامي وه ټولې راغوښتې او دا انیشیټیو یې اخیستی وو سی ایم صاحب چې تاسو چې کومې مسلې په فاټه کې زما که څومره مونږ مرکز سره اختلافات یا به زه سیټ تقدم خو کوم چونکه فاټه مونږ پریارټي کې لس کاله مونږ کوشش دی چې فاټه لس کاله کې کیپی برابره کړو دلته امن راشي نو په دغه کې که تاسو کومې مسلې زه به تاسو سره یم نو په اخ کې هرې پارټۍ ته موقع میلاو شوه هرې پارټۍ پکې خپله خبره وکړه په اخ کې کورمې خلک هم وو نو کورمې مینې چې روچت شو لږ هغه سپیشل شکریا د پی ټی آی ادا کړه تو واحد دا الیکشن چې ما له شیعګانو نه زیات اوټ سنیانو میلاو راته میلاو کړی راته را کړی دی میلاو شوی راته مینه راته ډېره زیاته میلاو شوې دې مطلب دا چې پی ټی آی واحد یو پارټي ده د پاکستان چې هغه هر فرقوریت او قومیت او ورشي نه بلاتر د پاکستان دپاره کار کوي نو او شکریا ده که بل دلته ملګري خبرو که مری معاهده که په مری معاهده باندې من نو ان هغه وشو عمل وشو دا مسلې به خپله حل شي که دلته مونږ ګورو سنټرل پوینټ د جګړې بوشیرا علاقه بوشیرا چونکې ګډ چاپیر تر ټول شیعه علاقه نو هغو ته چې ایشوز رسي نو هغه ته ټول سنیان چې څومره هم د کورمې نو هغه اکټیو شي چونکې یو بل باندې لیاره ده یو بل مطلب تګ را تګ نو هر چا ته ستونزې جوړې شي په مری معاهده کې دا لیکلي چې که ان کیس چا چې کوم ځای دی پخوانی پلار نیکه که هغه ته واپس شو دوی سره نو دوی به څه شي په امن کې به پاتې شي اوس خو دوی یو ګروپ جوړ کړي که نه یو ایریا یې کنټرول کړي په هغه ایریا کې چېرته سنیان پراته یا چېرته شیعه پراته نو دوی یو خپله هغه چې څومره یو بل نه ایریا نه را مایګریټ شوي او خلک بیا خیال نه ساتي بلې علاقې نو که مری معاهده باندې صحیح عمل وشو او دوی خپلو ځایو له لاړه نو دا به مسله حل شي بل ارشد ډېره ښایسته خبره وکړه مونږ که وګورو ټرایبل مونږ 50 کال نه په جنګ کې یو درې څه درېیم جنګ راباندې شروع شو یو ځل رشیا وارو بیا امریکې وارو درېیم پتن لګي چې چا جنګ دی او جنګ شل کاله نو مونږ درې نسله په جنگ کې را لوی شوي وو چې درې نسله په جنگ کې را لوی شي او په چک پوسټ پوښتنې تر شي چې کوم ځینه راغلی او چېرته ځې نو هغه خو یې چې که مطلب مونږ دا سوسایټي ده مونږ دا معاشره نو ټیک شو تعلیم خو به وي عصري تعلیم خو چې کوم تعلیم مونږ ته په جومات مدرسه په مشرانو نه میلاوي دغه تعلیم نشته مخکې به حجرې کولاوي خلکو به پکې زده کړې کړي مونږ هغه ټول رسمونه رواجونه هغه ټول آرام آرام سره روان دي ختمېږي نو دا مونږ دپاره ډېره زیاته مشکل او په دینه علاوه ارشد خبرو که ډی آر سي هم شته مطلب کوټ هم شته پخوانۍ جرګې هم شته مشران هم شته خو دا به هلته فایده لري چې دې له څوک واک اختیار ورکړه صحیح او بل چې کوم سیول پاور ریګولیشن اکټ دی په اخ کې دا ټول ایریاز چې څومره دي خیبر پختونخوا دا ملیټري ته حواله دي چې که فوج ځي کلیرنس ورکړه ملیټري اسټبلیشمنټ ګو اهډ ورکړه نو هلته به سیول ګورنمنټ ځي او هلته به خپل کار کوي نو چونکې هغه له کلیرنس نه ورکوي چې کلیرنس نه ورکوي صوبایي حکومت به پکې څه وکړه او بلکې لیمین خو اوپن دا وي چې که مرکز پکې نه وي انټرست زه به افغانستان سره هم خبره پوه کړم ځکه چې مونږ په بارډر باندې پراته یي که نه چې مونږ ورسره خبره کړی شو نو مونږ خو کوشش دی چې مذاکراتو باندې دا خبره حل شي جنګ بندي وشي پکې او بل په کار دی چې څومره اصلحه ده په دې خلکو کې چونکې اوس یو ایپ یې جوړ کړی په ایپ باندې رجسټر کېږي اصلاً چې که اصلي رجسټریشن وشو نو ګورنمنټ سره به ډیټا راشي چې مطلب چا سره په کور کې څومره اصله اوس خو دواړو طرف نه دا دعوی کړي چې څوک چا سره طالبان دي څوک چا ته ایران نه اصله راځي مختلف دعوی شو دومره غټې غټې هتیار په کې استعمالېږي چې فوج سره هم نشته نو دا کوم روټ باندې راځي په کومه لیار باندې راځي په کومه طریقه راځي په کار د دې انویسټیګیشن وشي چې یو ځل اصله خلکو نه لاړ شي نو که بیا اشتعال جوړېږي په خبرو باندې به حل کېږي اوس خو چې اشتعال جوړ شي ډایرکټ خلک ټوپک تمانچې اسلحې ته لاس کا نو دا ګورنمنټ پکې سیریس دی او پکې لګیا دی ټول اکراس دی بورډ ټول راوغوښتي وي لږه مخکې به چا حکومت وو هغه به جرګه هغه روغته چې خپل پارټۍ خلک بي مونږ دې پرې الیمین ورته ویلي چې زه به تاسو سره یم که تا پر
کومي پارټي سره تړلو کې نو ان شاء الله موږ قبایلو لپاره موږ غسر ولاړ یو. دا تاسو ډیر خو پوینت طرف ته اشاره وکړه چې ډی ویپنایزیشن یعنی مطلب دا چې اصلا راغونډ شي دا ټول خو دا تر اوسه چې دی باندې یو حکومت هم کار نه دی کړی نه په مطلب دا لکه دا چې کوم سکیورټي ادارې دي نو دوه پیسه کار کړی دی دا ډیر کدا مطلب لکه صحیح طریقې باندې دا ټول علاقه چې دی څومره مطلب کورما دی دل تک مطلب لگا دا ہاؤس ٹو ہاؤس سرچ وشی کرنا لگا دا اسلب چیدے دس نوی چی پہلا نم سے معلومات ہوئی اچانک ہو کی وہ یا مختلف پورا حکومت سر شل طریقی دی یار عزب سو ہوئے ماں خو بارل دا دیر اہم پوائنٹ تے چیدہ مطلب دی طرف تا کا حکومت توجہ شی محمد سلیم صاحب چیدے تاسو ذکر وقتی ہو کو دا مری معاہدے مری معاہدے چیدے لگا ماں فلم دیر 2006 نا مطلب لگا کور میں رپورٹنگ کو ماں آگا ٹیم کی چیدہ 2006 کې د کورمې اصلي نقشه چې دی چې بدل شو دا 2006 کې شو یعنی مطلب پرچنار کې اوس یو سونی نشته ټولی د وکو بیا صدې کې یو شیا نشته دی اندغه شان مطلب بالش خلو کې یو ځی بل دی ټولو علاقو نه وبستی دی نو دا چې بشری ذکر تاسو وکړو دا اوس څلور طرفه مطلب هغه تر چې دی بل افر شیا دی لکه کنه صفه خبره کو دی کې صدا غدي نو دا لکه تاسو په نس باندې اتنه په خپلان چې نوجوان یې تاسو روان څه دغه وی خامخا احساس پوي څه سولوشن دی لکه مطلب مختصر الفاظو کړی دی څنګه دا معاملہ حل کې دی شي ټول نه غټ سولوشن دا د رفت به څه څومره اصلي ده د کوم هتیار تاسو ګورې د غټ غټ څه ګورمنټ سره نه ای څه دا ته خلکو نه راوچت شي نیمه مسله حل شوله د دیو د جذبات څه کوم د جنگ هغه سوچ ته دا ته ختم شو صحیح ا بیک اپ څه کوم مونږ وته وای دا څه ختم شي 50% دا مسله حل شو دویم څه کوم سوشل میډیا یوز کیږي په دې باندې د سټریکټ اکشن واخستل دا ډیر بالکل څه کوم بهر ته خلک ته خصوصا په دوبه سعودي عراق ایران قطر په دغه ملکونو ته زمونږ د کورمېوال ټول د مسافر لاړ شي هلته نه بیا دړه دړ تقریرونه او میسیجونه او دغه کوي هغه ته دا پته نشته چې زما د خبرې څومره وزن دی دا به څومره نقصان رسوي دریمه خبره د ځمکې دی د ځمکې حل په جرګې هم کیږي په هرې تر مری معاهدې کې واضح لیکلی دی زمونږ تاسو به کینو څه څومره ډسپیوټ لینډ دی څومره تنازع دی دا به مونږ تاسو په دې دي جرګې باندې په دې اصولو باندې قبایلي روایاتو باندې ختموو بیا چونکې حالات نارمل شولو نه ګورمنټ توجه ورکړ نه څه خو د څلور کاله شو د مسلسل راوچاتېږي کله د ځمکې رنګ کله د جذباتو رنګ کله د اشتهار جنگ خو بس یو ډس په کار دی ډایرکټ بس جنگ شروع شي او دومره سوچ چا سره نشته چې دا جنگ به پس ختمیږي دي کې به اعتماد څومره راځي کوندې به څومره راځي او دا غوې اعتماد پرورش به بیا څوک کوي هیڅ څوک ته پوس نه کوي بس هغه اعتماد شو دومره جذباتي چې جنگ ختم شي چې جنگ کله ختم شي هغه نه بعد بس صرف درد او غم په خندان باندې چې څوک پکې زخمی شوی یا د چا پلار مړی یا د چا ورور مړی یا د چا بچی مړی بس غم درد هغه ته پاتې شي به څوک ته پوس نه کوي صحیح دی ارشد فردی صاحب دا چې دی کوم طرف ته اشاره وکړه کنه چې دا مطلب ډی ویپنایزیشن اصلا راټول شي نو آیا دا ممکنه دی د څه کې دی شي یاره دا خو بالکل ممکنه ده خو دې لپاره سترونګ ویل پاور پکار دی د ګورنمنت سیریسنس پکار دی چې هغه وینو ما په خیال حکومت ته یا ریاست ته یو کارم نه ممکن نه دی دا مونږ اوریدلې دي دا مونږ قتل یوم دي صحیح او په کار دا ده په دې کورم چې کوم کله وایلنس شروع شي نو د دې هغه فوټیج تاسو وګورئ اکثر هغه کې ډیره خطرناک او ډیره هیوی ډیوټي استعمال ډیره زیاته د شک نشته میزایل پکې استعمال دي میزایل او راکټ او په هغه سوک میډن یو ملک میډن بل ملک آیا زه په دې حیران شم چې زمونږ سټیټ دونه ودده چې دونه غټه اسلحه ده یو بل سټیټ ناراضي او داسې لکه ته یو په حیثیت یو قبایل یا پښتون ته یو الیګل یا بغیر لایسنس ویپن ځان سره روانه د پیښور نه شل چیک پوسټ دی ستا ته په یو چیک پوسټ تیر کا بیا دونه غټ اسلحه راځي او دونه غټ مقدار کې راځي او په دې باندې لکه دې ته په یو ځکیم چرته رکاوټ نه جوړیږي نو لکه ما زما په نږدې دا خو د ګورنمنت یا د ادارو د ویل پاور کمزورتیا ما تخکاری نمبر ایک نمبر دو دا دی چې زمونږ چې حکومت ته یا ریاست ته هغه دا پکار دی چې د دې کورم چې کوم دا سیکټریان وایلنس شروع کیږي د دې فالت لاینز وګورې چې دا د څنګه شروع کیږي اکثر هیستوریکلی کوم وګورو دا د لینډ ډیسپیوټس نه شروع شي د زمکو تنازع یو کام ولا دا و کی یو مسلک ولا چې دا بل ولا دا زموږ مکه د نغي وای چې نه نه دا ستانه ده
آیا د دې لپاره د دې سره دونس ریسورسز یا میکانیزم نشته چې هغه ته ائیډنټیفای کړي؟ په قبایلي علاقو کې خو کرم واحد داسې ډسټرکټ دی چې هلته کې د ځمکو دغه ریفارمز یا د ځمکو هغه ریکارډ د حکومت سره شته. زه د خیبر د باجوړ د مومند هلته کې نشته، هیڅ ریکارډ نشته، هلته کې هر ځای کې نشته، بالکل هلته کې هر چاته پته ده، یو یو انچو د یو یو ګټې او د یو یو مرلی خلکو ته پته ده چې دا د ده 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 څوک د بل چا په ځمکې قبضه نشي کولی. نو آیا لکه زموږ سره دونه وسایل نشته چې موږ دغه مسله حل کړو؟ ما په خیال وسایل شته دي، خو د ویل پاور کمی دی، قبایلي علاقې دي، دلته کې که نقصان کیږي زما په خیال حکومتونو ته په هغه عمره تکلیف یا هغه عمره احساس ورسره نه وي دغه ایشو ریزالو کول دی. بل دا دی که نه چې پولیس او هلته کې چې کوم لا انفورسنګ ایجنسیز دي، لکه پولیس په کار ده چې امپاور شي، د ګورننس ایشوز دي. پولیس زمونږ کله لیویز نه پولیس شي، کله پولیس نه واپس خاصدار شي، کله لکه په دې باندې اوسه پورې دي یو سترونګ یو پروفیشنل پولیس یا پروفیشنل داسې لا انفورسنګ ادارې را نه وستلې چې هغه په علاقه کې امن و امان قائم کړي. دا هم زمونږ یو کمی دی. د دې نه علاوه زما په خیال لوکل چې کوم لیډرشپ دی، هغه که پولیټیکل دی، هغه که ټریډیشنل لیډرشپ دی، دغه امپاور کول پکار دي، د دې آواز اورېدل پکار دي، د دې په فیصله سازی کې دغه خلک انوالو کول پکار دي، هغې ته سپیس ورکول پکار دي. نو مونږ لکه اکثر فیصلې په اسلام آباد کې وشي یا په پنډي کې وشي، هغې کې لوکل سټیک هولډرز بیخي اعتماد کې نه وي اخیستل شوي. نو بیا د هغو فیصلو هغه ریزلټس یا نتایج چې وي هغه هم هغه عمره ګټور نه وي. نو زما په خیال په فیصله سازی کې لوکل چې څومره خلک دي، لوکل نوټیبلز دي، سیاسي خلک دي، پوهه خلک دي، دا ټول آن بورډ اخیستل پکار دي، چې دا آن بورډ والې د دې سره سلا مشوره وشي، دي په فیصله سازی کې انوالو شي، نو دا هغه فیصله سازی فائدې هم بیا زیاتې وي او ان شاء الله ډېر په امن به قائم شي. صحیح دی. عدنان سنواری صاحب، تاسو د ایم این اے ذکر وکړو که نه، د کرم والا اوس خو دا کوم الیکشن او دا خو پی ټی آی چې دی سویپ کړی دی ټول صوبې کې، لکه پاکستان کې سویپ کړی. خزر صحیح دی. نو دا چې دی دا ډی اوپنایزیشن یا دا چې اصله راټوله کی کنه، د دې کې مطلب لکه تاسو څه خیال دی چې دا ممکنه دی دې کې مطلب پی ټی آی ګورنمنټ چې دی څه کردار ادا کولی شي؟ زه به دې سوال ته تاسو ته راځم، خو یو بریک اشاره ماته کیږي، نو قدرمندو یو وړ شن دمالو دمې نه پس بیا راځو مېلمانو سره خبرې مخکې وړو، موږ سره اوسېږئ. پروگرام کې ځل به تاسو تر کله ویم عدنان شنواری صاحب، دا ممکنه دی د کی پی ټی آی ګورنمنټ څه کردار د کولی شي دا اصله ټولول شي تل کورمنه؟ ما وختي مرته یو سول په ریګولیشن چې کوم میکټ ته کنه دا نافذ العمل دی په ټول قبایلو کې، له هغه دی اکشن ان ایډ هغه یو او ما سول بارو او نو هغه چې کی هغه مطابق دی چې کوم فوج کلیرنس کوم علاقې ورکانو الته دوی کړی شي، خو بیا هم مطلب چې ګورنمنټ پکې کردار داسې ادا کولی شي چې کوم لږه څنګه بنو کې واقع شوه، بیا مطلب کمیټي په جوړه شوه، یو میټینګ پوه شو اپیکس کمیټي کې، نو کدا مسله لاړه اپیکس کمیټي په جوړه شوه، میټینګ پکې وشي او په اخ کې دا راشي، نو دا بالکل پکړی شي. او بل دغه وجه یو دام ده کنه، ما سره څه پوینټس راغله چې مطلب دا سټارټ چې کوم دا بلاسفیمی نه شروع شي، مطلب توین مذهب شو، توین مسلک شو، توین صحابه شو، دینه دا ایشوز جوړ شي په سوشل میډیا، حالانکه دغه حقیقت چاته پته نه شي کوم ځینه وکړه، یا فیک ایډیا جوړ کړي دوی پر سایبر کرایم ایکټ شته که په هغه باندې څه خلکو ته سزا میلاو شي کنه، دا خلک به ناس لی نمایش کا بیا نه به هغه که اوس خو سوشل میډیا هر چا سره په لاس کې دی چې زه فری یم که زه هر څه کړم، خو باونډریز خو یې نشته سوشل میډیاز کنه، ته فری هغه عمل چې تا یو حدود هم بیا معلوم دا خو وایرل شي، چې یو ویډیو وایرل شي بیا رئیس رول ډېر ګران کار دی، نو که دا مطلب دا مونږ په سوشل میډیا کنټرول کا چې کوم مونږ سره سایبر کرایم ایکټ ته هغه نافذ العمل شو پکې څو کسانو ته سزا پکې میلاو شي، دا مسئلے به خپل اور سره حل شي. او ڈی ویپنائزیشن خود ذکر شي چې مخ کې کوم قبایل کې زوړ اپریشن شو غنه پس چا سره پټاخم نو کور کې پاتې، نو خلک په خپل کورو کې ریده چې مطلب غلونه میرګي ډاکونه به میرېده چې څوک را باندې عملونه کا، یو دم د اصله کون دین راغله، خو اگین چون کې دوی یو غټ ایکسرسایز وکړه، چیک پوسټ ته جوړ کا، هر مین څومره مین لیار دي دوی سره په کنټرول کې، او خلک ترو پراپر چینل دي، مطلب وزیرستان لزیلیا ته خیبر کې تیرا لزیته به انټری کړي، چې یو کس انټریم شته رپورټ هم دوی سره ټول دی، نو بیا کوم طرف نه راغله؟ نو دا خو ارشد خبره چې که زړه یي که نه هر څه هم شي،
نو کزړه دی خلک وینو دا سه ګران کارنه حکومت خو مونږ ګورنمنت خو چون کی الیکشن کې ونه کاته ټول ول اوټي او پيو جی ور کړه کورم کینو چې اوټي ور کړه منتخب کړه نو ټرسټ او په اعتماد او په پی ټی ای باندې ان شاء الله چې ګورنمنت ایپکس کمیټه ته دا شی وغوښته او وخت کې دا پوینټس راغلو خدا ګرنټي بول ورکی چې کله اسلحه خلکو نه لاړه شي چې بیا د عوامو جان او مال تحفظ ګورنمنت خو یو کنه دلته خو خلکو نه اصلي وشته بیا دوی حفاظت نه کاغنه واد خلک سره ډېرې ناخوښي واقعګانې وشي نو خلک ماکس مخکې وي چې که اصلي لیسنس خلکو ته ایشو شي او هغه ټوله ډیټا راشي اوس آنلاین نو بیا که یو ډز وشي هغه پته لګي چې کوم ځینه شوی چا اصلحه استعمال شوی نو بیا به څوک غلط استعمال نه کړه صحیح دی خدا چې دا نورو قبایلي ضلعو کې خو کوم ځکین چې دا آپریشن نه وشو هلته خو چې دا خلک بیکوره شو بیا واپس لاړو نو بیا هلته چا مطلب لکه مخکې خو قبایلي ضلعو کې هر چا ټوپک ګرځولی شو بیا هغه نه پس چاته اجازت نه وو خو ما په خیال کورمه کې چې دی هلته داسې صورتحال نه وو خو هلته بیا دا دی چې دا یو سیکټیرین ایشو دی هلته بیا چې دی ما په خیال دا کوم چې شیعه کمیونټی دی هغه دا ګارنټی نه ورکی غای چې مونږ ته طالب نه خطر دی دا ډېرې دغه مسلې دي نو هلته ځکه چې دی ډېر مطلب دا معامله حل کېږي نه خو بهر دا کېدلی شي د کې حکومت چې دی حکومت او د ریاست چې دی د کې دا هغه ډېر فلاس دی پکې دا ما په خپل چې دی لکه دا ټولې علاقې دلته ما رپورټینګ کړی دی دا هر څه کېدی شي خو دی کې ټول نه اول چې دی مطلب بله مسله مې کنه مونږ خو پالیسیم لانګ ټرم نه یې کنه ارشد خبرو کې څه فیصله پینډې نشي څه اسلام آباد نشي ټولې فیصله پینډې نشي اسلام آباد غریب پکې خبر هم نه هلته دریو کلو فیصلې په ډیپینډ کوي په ایکسټینشن باندې چې ایکسټینشن ملو شي شپږو کلو فیصلې چې شخصیت لاړ شي نو شخصي فیصلې خو بیا نه چلېږي کنه چې شخصیت څه خوښي چې ملک لپاره ملک ته رکې لپاره لانګ ټرم پالیسي جوړه شي 20-25 سال نو په اخر کې به ټولې مسلې حل شي بالکل دا بس اوس ډیر بهر حال چې دا کم چا چې مطلب کم اختیار نو هغه اختیار ته چغل اچ شولې وو اسې زونه اوس دومره ګډوډ شوې دي او دومره ګډوډ شوې دي چې اوس مطلب دا هیڅ اختیار کې نه دي نو بس بیا داسې چې دي بیا و کیسې مطلب نور هم سنگین کیږي بهرحال مونږ به غته راځو خدا اوس په دا چې کم زمونږ دینه علاوه دا خو کور مې باندې مونږ خبره وکړه دا چونکه ډیره زیاته ارجنټ خبره وه اوس به مونږ دا نور چې قبایلي علاقو کم عمومي مسایل دي په دې به خبره کوو چونکه تاسو خپل چې دی لکه یو جرګې نام تعلق دی هغه یو جرګه چې کم کله مرجر کې دو په 2018 کې هغه ټیم جوړ شي وا نو تاسو ډیر یو فعال کردار ادا کړو په مرجر په حق کې او دا موږ په فل چې تاسو پروګرامونه کتو ټي وي پروګرامونه او نور چې سوشل میډیا مې تاسو کم مطلب اکټیویټیز خو اوس دا چې اوس شپک کالا چې دی تیر شوی دی چې مرجر نه پس مطلب لکه شپک کالا شوی دی او اوس چې مونږ ګورو نو ډیر زیات خلک چې دی هغه مرجر نه مطلب لکه خفغان دی مونږ ګورو قبایلی ضلعو کې چې دی احتجاجونه دي جرګې جوړې شوې د مرجر خلاف چې دا مونږ سره دوکه شوې دی دا چې کم شنه باغونه مونږ ته خېړي وو چې دا هغه چې دی قبایلی ضلع به قومي ادارې کې شاملو هر سال به چې دی سو ارب روپیه ملاویږي ما په خیال چې دا شپږ کالو کې یو ځل نه 100 ارب نه دي ملاو او دین علاوه چې دی نور کمی کمی مطلب وادی شوی او نن چې دی نن خلک سره په احتجاج دي محمد سلیم صاحب ټول ناول زتا سنا د مرجر ته مر راځو خو جرنلی یو د یو ځوان په حیثیت باندې تاسو په نظر باندې چې خپل تعلق د قبایلی ضلع نه دی په دې وخت کې د قبایلی ضلع کم غټ غټ چې دی ستونزې دي مسلې دي نو ستونزې خو رفت صاحب کو ګوره ټول نه غټ ستونزې د تعلیم نه صحیح الته سکوم لوکل زده ته د سنټرل کورم سره ما تعلق د خپل علاقې په بنیاد وایم الته سکوم ایجوکیشن ورک ولای کی یاد ایجوکیشن سټانډرډ خو څه کې غډ ډیر لو لیول سیستم تاسو دا پړ چم کنی یاد سره خبره کوي پړ چم کنی کدا ټولی قبایلی علاقې د زما کله دومره بیکورډ دی خو دسی په مومندو کې می دسی په بجاوړ کې می کنه هغه توجه نه دی ورکړی شوی صحیح دویمه سکوما غټه غدې التا غورا اغه قانون اوغه صحیح طریقے سره امپلیمنٹ نه دی شوه اوس مثال عدالت هم شتا او پولیس سیستم هم شتا خو بیا هم څوک زوروري کنه داغه به لګ زیات لاس پکې راسي اغه غریب سړی ته یا کمزورې طبقه ته اغه نه ملاويږي کنه سکوم انصاب و طبقاری صحیح دین علاوه انفراستراکچر کته وګوره کته اسپاتال وګوره په وند سنټرل کورم کې یو غټ اسپاتال نشته ده ٹھیک په ډوګر کې یو اسپاتال و اغم د ان جی او په پند باندې چلی ده خو اغم مبخل وس بند شوه ده اوکی ټوټل آبادی د سنټرل کورم هغه ټوټل راځي ساده ته لوور کورم ته
او هغه په یو اسپاټال باندې ډیپند کیږي دا شی روډ کو وګوره او روډونو څه حدا پورې لکه کوم شی څه شوی هغه به خیو څه دا شی روډونو څه حدا پورې په کور می کی هغه په هغه باندې په بو باندې په روډونو باندې هغه کار روان دی خو د ځوانانو ستونزې ایجوکیشن وسم هغه لیول ته نه دی برابر شوی څه څنګه په نورو ضلعو کې دی د قبایلو نه علاوه نو شته ستونزې ډېرې دي څه کله ګورمنټ سنسیر شي صوبایي ګورمنټ سنسیر شي او مرکزی حکومت سنسیر شي هغه وعدې څه مونږ سره یې کړې وې هغه شنه باغونه زمونږ ته خیالي وو مونږ خو په ښه نیت باندې د مرجر سپورټ کول زمونږ خو دا امید نه و څه مونږ سره به بیا دا خلک داسې کوي مونږ سره یو وعدې شوې وې هغه اوسه پورې پوره نه شوې که چېرې هغه وعدې پوره شوې وې او سو عرب هغه په هر کال په قبایلي زلو کې لګېدلې وې نو دا ځلې کل در کوم څه قبایلي علاقو کې کوم پوټینشیل دی کوم ټیلنټ دی هغه ځوانان ډېر مخکې تلی شي هغه د پېښور د اسلام آباد ځوانانو نه ښه سوچ لري تیز سوچ لري چونکه ابو هوا دا سیزون هم ډیپینډ کوي هلته ابو هوا ډېره صفا دی که بهی نو د هغوی ذهن د هغوی نشنما د ذهني هغه ډېره صفا طریقې سره کیږي نو هغه په هر لیول باندې کمپیټ کولی شي صحیح دی ارشد افریدی صاحب تاسو تم سمپل همدغه سوال دی چې تاسو په نظر باندې په دې وخت کې د قبایلي ضلعو کوم غټ غټې ستونزې دي مشکلات دي یاره په اول نمبر چې کوم زما په مسله دا هغه د ملیټنسي دی هغه د لا اینډ آرډر دی بالکل ځکه چې په یو علاقې کې امن وي نو هغې کې به خوشحالي هم راځي ترقي به هم راځي خلک په انویسټمنټ هم کوي کاروبارونه به هم ښیي بالکل هر یو سیز به اویلیبل وي د ملیټنسي د وجې نه زمونږ په خاوره باندې دوباره په هر ضلع کې که تاسو وګورئ تاسو نیوز وګورئ روزانه دوه درې څلور ټارګیټ کیلنګز وشي هېڅ پته یې ونه لګي چېرته یو ټارګیټ کیلر اوسه پورې مونږ ونه نیول د دین علاوه د افغانستان سره مونږ دا سوچ کول چې باړ به ولګي نو د هغه ځینه به هغه انفلټریشن کم شي او هغه سیز هم ونه درېده نو د هغه هم په لا اینډ آرډر سچویشن خرابېدو کې یو غټ لاس د هغه سیز هم دی د دینه علاوه انفراسټرکچر د قبایلي علاقو انفراسټرکچر باندې هغه رنګې انویسټمنټ ونه شو چې څنګه په کار دی په 2013 کې چې کله فاټا مرجر وشو د قبایلي علاقو سره دا وعده وشوله چې 100 اربه روپۍ به دې باندې هر کال لګي په هغه وخت کې که تاسو وګورئ ډالر یو ډالر په 100 روپۍ وه نو د هغه وخت د وعدې مطابق زمونږ سره په قبایلي سیمه کې هر په ټولو ضلعو کې هر کال یو ارب ډالر لګېدلو هغې نه پس روپۍ ډیویلیو شوله زه دا وایم چې قبایلي زمونږ مشرانو ته زمونږ سیاسي لیډرشپ ته دا مطالبه نه دی کول په کار چې مونږ ته 100 اربه روپۍ مونږ ته دا چې هغه ټایم کې مونږ سره 100 اربه روپو هغه د یو ارب ډالر برابر وو نن سبا یو ارب ډالر چې دي هغه 215 یا 220 اربه ډالرو برابر دي بالکل ته مونږ سره مونږ ته ته دغه فنډ راکوه د دې سره چې دا دغه پیسې په قبایلي سیمه باندې خرچ شوی زما په خیال په دې 15-16 کالو کې به ډېر یو واضحه تبدیلي راغلې وه خو زمونږ سره خو 100 اربه پرېږده چې په اوسطن د 2018-19-24 پورې اوسطن 30-35-40 اربه ډالر عرب روپے په قبایلی سیمو باندې خرچ کیږي هغه کې هم ډېر ډېر پیسې چې دي هغه د بیوروکراسي اخراجات دي نور داسې اخراجات دي چې هغه ټینجیبل اخراجات نه دي هغه چې خرچ شي عوام ته په نظر باندې څه نه راځي نو دا پیسې خو د کم سیز د پاره زمونږ سره وعده شوی او په هغه سیزونو باندې نه خرچ کیږي په کار دا دی چې انفراسټرکچر کې مونږ ته اوس واضحه تبدیلي راغلې وه نوي نوي روډونه وه داسې هاي ویز وې چې د باجوړ نواله ته د جنوبي وزیرستانه پورې د فاټه دن نه داسې هاي ویز تللې وې دغه سپورت سټیډیمز وې د بدقسمتۍ نه زمونږ په دې صوبې باندې د 1100-1200 کالو نه د پی ټی آی حکومت دی خو پی ټی آی هم داسې خاص دلچسپي نه لري څنګه په الیکشن کې خلکو دې ته کم ووټ واچولو بالکل د هغې په ریسپانس کې په کار دا دی چې پی ټی آی د دې په بدل کې دغه علاقو ته فنډز ریلیز کړی وی د دغه علاقو چې کومې ستونزې دي دغه ستونزې حل کېدو یا هواردو لپاره دی شپه ورځ یو کړی وی خو زما په خیال د صوبایي حکومت د وزیر اعلی صاحب یا د پی ټی آی چې څونه ایم پی ایس دي کیبینټ د دې ټوله توجه په کې دي 804 دی بس سهار او ماخام کې دي 804 گورننس د دې په ترجیحاتو کې بالکل شته نه دی بالکل او دغه ایشوز دي چې قبایلي علاقې نن سبا د وسلو سره مخ دي په دې باندې بس زما په خیال
چې عدنان بھائی د دې د پارٹی حکومت ته او دینه دا موږ ته جواب راکې نو به تر اوس پکوته خو خیر دې دې تبون دا مکور کو چې دا بیان کی چې مسلې سدي خود کی یو دا تاسو چې د لائن آرڈر خبرو کو کنه ګوره دا یو لائن آرڈر خبرو شو بل چې دې تاسو تعلیم ذکر وکړو مین چې دې نو لائن آرڈر چې دې دلتا صوبائی حکومت اس قسم ذمہ داری نه اخلي عدنان بھائی تاسو ته بزر اعظم خو ماته بیا یو بریک اشاره کیږي قدرمند یو وړشن دمالو د مینه پس بیا راځو ملمانو سره خبرې کو موږ سره اوسېږي پروگرام کې زلبې تاسو تر کلیم عدنان شنواری صاحب دا د دوړو استعمال ګروي چې لکه حالت لائن آرڈر تعلیم نور ډیر معاملات چې دی غیر قبایلی ضلعو بیان کو خدا ټول نغړ چې یو ریزرویشن دی دی حکومت باندې کنه غدا دی چې دا صوبایي حکومت چې دی هیڅ قسم د لائن آرڈر ذمہ داری نه اخلي دا ولې دا څه وجه دی لائن آرڈر ذمہ داری خو کپی کرو کې تاسو خبره کې دی 804 کا پابندی نه په خو عمران خان نوم دی او هغه ولینا وای مو نشته مونږ تر مونږ ذکر سره ولاړو چې کپی کرو کې قبایلو پر اواله आवाज دوه چت کړای ڈرون اٹیکس خلاف لاڑ وزیرستان پورے مار چکا بیا چھ گورنمنٹ را گئے اور ڈرون اٹیک نہیں شوائے ایشوز نہیں جوڑ شوی بدمنی نہ را گلے چھ کل منگ حکومت تلے مرکز ناگا نا پس ڈرون اٹیک شوری شو بدمنی شوری شو پتن لگی چھ منگے چاہتا والا کو صحیح شو بلکہ پی کرو کہ منگ سر ٹھیک شو دریم زلٹے نہیں ور دے دریم زل چھ منگ بند خلق کو اعتبار کرے جے کہ چھ منگ لا فری ہیلتھ ور کڑائے منگ لا ایجوکیشن ور کڑائے سمر ایجوکیشن بگوس اسکولز بوچا بازریب کے نہ لگولا سمر ہاسپیٹلز وخ کے ڈاکٹران وزری نش برابر ہوا باندې انڈیپینڈنٹ مانیٹرنگ سسٹم جوڑ کا صحیح شو سمر ڈیولپمنٹ پیخور کے پی ٹی آئی دور کے شعبہ بل چانے کڑائے سمر منگا انفراسٹرکچر بہتر شو پی ٹی آئی سرا بل چانہ اوکڑے دا ایشو خمنگا کفاٹا کے جنرل خبرو گرو چی ایشوز دی کنا سیاست نے علاوہ گورننس ڈیرا زیادہ ایشوز دے چکم فنڈ رازی اگو پختنا نشی اغه مطلب فری اینڈ فیئر چې کله اغه وشي حساب یوشي چرته تلای دی اغه چې کوم فند راغلی دی په مرجر کې دا ویلو چې کوم فند چې 10 ایئر فاټه پری پخ کې به څومره منیز ایم پیز ناظمانی کده کومې پارټی می دا بول اور کای دا بنه کنا ٹھیک دویمه خبره ده چې چلته به ځوانانو نه پښتنه شي الته مشران نه پښتنه شي او سټیک هولډرز نو کپی کرو کې مونږ حکومت هر پرج بجټ جوړی نو ویزټس کا وزیران منسٹران جی هر ڈسٹرک کی کلی کچہری شی اونا چکم مغئی تجزنی اغا تر وقت لسی شو آ تجزن مون پکے پ بجٹ کے اغا مونگا شامل کڑو چ اغا چمرا تجزن او دئی خو بد مرغ دا چمرا فنڈ مونگ راضی مونگلا مرکز ناراضی کوس مونگو گرو سم پرائم منسٹر یو کمیٹی جوڑا کڑے دا کہ تیرا پھر مونگلا پنجاب را کول یا سن را کول مونگا خپل مرکز روپو نو ل روپے اور کہ مونگا کمائی پورا کڑا سی شو چکم روپو کمائی و مونگ پورا کول صوبہ کی منگ گورنمنٹ صوبے اخبل ہی سین اولور کری وہ سم صوبہ اخبل ہی سین اولور کی علی امین اس کا منگا وہ گرو رانا سن اللہ پہ سربراہ کے کمیٹی جوڑا شویدا چی فاٹا پہ کی سو کم نو جی روس تب کے غور و چولا شاہ جی گولیب کی و چولا شاہ بودین خان روس تچ خال کو ڈیرتا ان کی دنیا پہ اکڑ کنا بس رانا سن اللہ تعلق چی کم دے پنجاب سر دے اگر پہ پریارٹی کے سر علی پختونخوا نشتان بیا خو قبائل پختونخوا کے بم لگ روس تم گرازو نو کو مرکزی گورنمنٹ سنسیری دا روپے ولا مرکز ور کی صوبہ بھی یوٹیلائز کی پکار دے صوبہ باندې چیک اینڈ بیلنس سوسائٹی چ ممتاز لو روپے کے فاٹا پارا خو اغا سوتیلی ما سلوکے چ مگ سر روان دے قبائل سرم روان دی مغا نو دی پے کی دی باندې نی انٹرسٹ کو دی پے کی انٹرسٹ ہے نورانا سن ولاب زے قبائل کے ڈیر ذات مسلم لیگ نون کا ستان دے وخلی مگ پے اعتراض نش تخپل حکومت اغا دے خشتی وے اغا لے پرایورٹی ور کڑے وے دی خو پتن لگی چ میٹنگ بھی شی نہ بھی شی چلور کالے بتیر شی چلور کالے کے بھی میٹنگ منی شی بس صرف یو کمیٹی اناؤنس کا زانے ترخلاص کا چفاٹا کہ چمرا غٹ مطلب پروجیکٹ شی یا چمرا دل تلا سرا اڑنے راضی بلکہ پی کرو کہ بارڈر باندھ سمرم دی کہنا بارڈر مونگ سرا نہ ہے مطلب کو مونگا مند پارا خبروں کو چکم بارڈر سکومی کاغ باندھ بزنس تھا کاغ باندھ سیکورٹی ایشوز دی مرکزی گورنمنٹ سر مونگا چکم ود ان باؤنڈریز کو خبر یہ کہ روان دی تو گورے ډیره زیاته نمائندگی په کابینټ کې فاټه خلکو لور کړی شو علی امین ور کړی ولا او مخ کې دا نو ور کړی شو او بل ستونزه غټه دام نه چکم لوکل ګورنمنت الیکشن دی لګه فرض کمال لندی کوتل الیکشن کړی موږ هغه ټیم کې ډیر جذبې سره الیکشن وک فرست فیز او منګید وجه پی ټی کډی روټ مې لاونه شو خو کننو ګورینا غو تنه اوس ورته په دوه کال کې ورته فرست ټایم افیسز مې لاو شو
چې یو لوکل ګورنمنټ چې کوم یو معاشري او کردار خاډه کی چې معاشره په ډیولپ کی یو لوکل ګورنمنټ سیستم دی په دوه کال الیکشن نه پس مطلب صرف هغه ته چیر ملاو شو څوک چا په دفتر کې نه څوک چا په دفتر کې نه سو جی دینه بعد ورته فاندز ملاوږي دینه بعد به دوی کارونه کنه دوی هټه نه ور به ختمي نو که دغه باندې دوی لک سیزن ایکسپیډایټ کله کې تیز کوم مرکز ګورنمنټ کوم فاټه سره واده شو یا روپیه ول راغله نو زمج دا بنی بل خبر دا ک دوی ډونر ایجنسیز لګا تقریبا 2012-13 نه مدلته این جی اوز او دا کار نشي کوي فاټه کې او غواړي چې کار وکا کدا واکمن خلک چې سومي ک دوی لک ایکسس ورک دوی سره چلو فند نشته را ولې ارګنایزیشن خو تیار نه استي بیا رغونه کې وړیر ک په هیل ته ک ایجوکیشن دی لګ مست لګا قادری سے مسلم هینز نه مور دین 1000 ٹو ویلز او دا کړی چغې نو سی په څومره سخته موږ ته ملاو شوی کنه مسلم هینډز خو چلو په نور باندې دوی تورونه لګي مسلم هینډز خو خاين جوړ دا نو هغه دومره مشکل باندې موږ ته غاین نو سی زو دا ملاو شو لګا هیلت کم خلک کار کې ایجوکیشن کم خلک کار کې انفراستراکچر کم کا خو چې موږ ته ایکسس ورته ملاو شین چې دوی سرم فند نشته مرکز هم نور ور کیو ارګنایزیشن تم نور کینو دا خو مسله بیا ډیر وخت نه خبر وکړه چې پی ٹی آی دیزل په صوبایي کابینټ کې ډیر نمائندګي دګي قبایل ته ورکړی دا نو کوم وګورو چې د دینه پریویس حکومت هم د عدنان وایي د پارټي د پی ټی آی وو په کار دا و چې هغه کې هم عمداسي ملاوې بل صوبایي حکومت زما په خیال چې سونه مرکزی حکومت یا مرکزی ادارې مو کریټیسایز کوو صوبایي حکومت باندې هم ډیر غټه ذمہاري راځي هغه ته په کار ده چې د پولیس کیپاسيټي بیلډینګ وکړي که یو خو زمون خلک د اپریشن او دغه سیزونو نه 40000 روپے په ني ایمرجنسي بیس باندې ریلیز شوی دي بل کوم وګورو زمون سره په فاټا یو جرګه کې د پی ټی آی یو ډیر تکړه لکو زمون ډیر ښه کولی ګورې هانزیب په باجوړ کې پرانا ورځ باندې او اشتل شو هغه د پی ټی آی لکه زما په خیال د عمران خان ډیر غټ یو فین او سپورټر وو اغه مرد شول داغه لکه یو های پروفایل ټارګټ کیلینګو زما په خیال د اوسه پوری پارټي یا پولیس یا هیڅ صداسي کلپریټس اوننی ول شو نه صداسي را مخه ته سراوړل شو دا چا وکړو ستای وکړو نو په صوبایي حکومت هم ډیر غټه ذمہاری ده او زما په خیال تر اوسه پوری چې زه سوینم صوبایي حکومت خپل ذمہاری هغه رنګ نه ادا کوي چې څنګه د خلکو د ووټ ورکړي او څنګه د پنجاب گورنر په ویسار اسلام آباد کې مرشو سپورې چا غم مونږه مخنیوي ونه شو چې کوم ایشو د وجره نه دا هغه قاتل ته پنسي ملاو شو قاتل ته ملاو شو چې کوم وجه نه ملاو شو وجه خو سم څوک ډیسکس کولای نه شي صحیح دی خدا محمد سلیم دا اوس دا فاټه مرجر والے سره یو نیم چې بس مونږ سره وختن کم دی دا چې کم شپک کال مخکې لکه تاسو ډیر زیات دا حمایت کړو اوس شدید خلق سره په احتجاج دي احتجاجونه کوي نو آیا مطلب لکه کمی وادي شي وي هغه وادي پوره نشوي تاسو څه وایي وادي خو بالکل نه دي پوره شوي اول دا څه په 2018 17 15 کې کومه سروي وشوله د کورونو وړنګ کورونو زه ثبوت سره خبره کوم زما کله وراندې زما کورم پکې وراندې د سینې فیکټ اند فیګر نه بهر زه خبره کوم ٹھیک 2018 کې د خلی سروي وشوله صرف ټوکنی ورکړي 4 لک روپے دی او ټوکن مطلب مولانا صاحبم په خبره کړی اوس په 4 لک باندې نن سبا یو باتروم نه جوړیږي او هغه غټ غټ کورونه دي نن سبا په 50 لک په یو کروڑم نه جوړیږي صحیح دی وټ ایور څومره وي په کار دغه پیسې خو اوسه پوری ورکړي 2024 وګوره 2017-18 وګوره اوسه پوری دا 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 حقیقت ده او دا صرف په کور مې کېم نه دی دا مسله په وزیرستان کېم ده په ورغزو کېم ده په خیبر کېم ده د وسم خلک احتجاج کوي د لاګیا دي وسم کورمېوال د غونډې کوي زمونږ یاره احتجاج وکړو خو څوک دغه خبره واوري مسله بالکل نه دی حل شوی مسله وسم شته خو څوک سنجیده نه دی چې مسله حل کړي نه صوبایي ګورنمنت سنجیده ده او نه مرکزی ګورنمنت کوم هغه وعده شوی وي ځکه سره ریفارمز خو غویم پکې مرګ دا نواز شریف عمران خان دی دا ټول دا پدې کې شامل وو کمباین دا ټول صرف مولانا صاحب نه غوښتو سره دا مرجر د ونشي د دیدا نقصانات دي انکه مونږ خو ته تنگ شوی و زوړ سیستم و او زمون په بلکې مونږ قتل والته کوم سلوک کې د ډی سی په دفتر کې مشرانو سره یا کوم غریب سړی سره کوم سلوک کې د پولیټیکل ایجنټ و هغه ټیم کې نو هغه شي نه مونږ بحثیت یو تنه مابته ځوانان مونږ تنگ شوی و دا په جبانه مونږ جرګه جوړ کړو او مونږ دا کوشش وکړو چې مرجر وشي
او مونږ سره خواده شي وي خلکو لیام شي وي اوسم وایو بیا هم وایو خو وعده نه دی پوره شوي یو مسله نه دی حل شوي. ٹھیک ارشد افریدی صاحب تاسو څنګه چې دی وایي چې مونږ جرګه جوړه کړه یو جرګه وه ډېره فعاله وه نو اوس چې دا شپږ کالو پس تاسو ته لکه چې دا وعدې پوره نه شوې نو تاسو ته دا نه محسوس کېږي چې تاسو دا جرګه چې دی دا استعمال شوه چا استعمال کا استعمال خو خیر لکه یوت جرګه کې چې څونه خلق شامل وو هغه ټول ډیر تکړه او ډیر اکسترا اورډینری هر سړی یو تنظیم یا یو ارګنایزیشن لیډ کول هغه کې سیاسي هم غیر سیاسي هم هغه کې څوک چا فورس کړی نو هغه ټول خپل یو ځای شوی او خپل یو د فاټا سټیټس چینج کې دوه لپاره یو تحریک شروع کړو هغه وخت کې ډیر هلې ځلې وشوې دا کار وشو خو که مونږ وګورو د بدقسمتۍ نه تیرو شپږو اوو کالو د مرجر نه پس د قبایلي علاقو نه هټ کې د پاکستان معاشي حالات هم ډېر زیات خراب دي نو د هغې د وجې نه هغې هغه امپیکټ په قبایلي علاقو هم راغله او هغه مرجر چې کومې وعدې وې یا کوم ترقیاتي کارونه وو هغه رنګې سر ته ونه رسېدو په دې کې مونږ دا کوتاهي خپله ګڼو چې مونږ د یو کار چې وشو د هغې نه پس د هغې هغه فالو اپ دپاره مونږ هغه رنګې متحده پاتې نه شولو صحیح چونکه هر زمونږ سره د هر پارټي د هر ګوند خلکو هغه کې داسې الکان هم چې هغه باد کې لاړو د یو بل خلاف الیکشن وکړو اچھا نو بیا هغه سیز متحد ساتل لګ داسې چیلنجینګ وو خو کوم دا محسوس کړل او د دې اوسم پوسیبلټی شته چې مونږ بیا یو ځای شو او چې دا کم سیزونه غلط روان دي دا ټیکې دوه طرف ته راوړل لپاره یو فالو اپ جرګه جوړ کو چې کم سونه با اختیار او واکداران دي که صوبایي حکومت ته که مرکزی حکومت ته که زمونږ ملټری اسټابلیشمنت ته چې د دې سره مونږ یو ځل بیا ټیبل ټاک وکړو ناسته وکړو ورسره چې سونه ریزرویشن دي د هر زمونږ د ټولو قبایلي اضلاع چې سونه دي د هر ضلع په خپل لیول باندې خپلې مسلې دي د وزیرستان د لاین آرډر دی د خیبر کې د تیرو دو یو میاشتې نه بره ټایم وشو د مین شاهرا بنده دی داسې په باجاوړ کې ټارګټ کیلینګ دی په مومندو کې د مدنیاتو مسلې دي په نارت وزیرستان کې د بارډر ایشوز دي په کورم کې سیکټیرین ایشوز دي نو د هر ضلع د دې دپاره د داسې جرګو د داسې تکړه خلکو رامخکې کېدل زما په خیال دا د وخت ضرورت دی او زما به دا اپیل هم وي چې څونه ملګري مونږ ګوري چې یو ځل بیا یو ځای شو د دې د فالو اپ دپاره مونږ نور کار وکړو دا بهتر طرف ته یوسو. صحیح دی مونږ سره وخت کم دی. عدنان شینواری صاحب ستاسو همدغه ذمېداري وه چې دا بس مرجر مو وکړو مرجر نه پس مار څه پرېږدولو لکه دا خو بیا وایي چې دا جرګې فعالول پکار دي فالولم په کار دی خو دغه یو ټیکنیکل پوینټ دی جی که فکر وکړي هغه ټایم کې دا ښه ډیسیژن وو لکه سیاسي فیصلې په وخت مطابق شي ښه ډیسیژن وو که مونږ فکر وکړو مونږ سره ایمینیز و بار او اټ سینیټرز وو خو بدقسمتي دا وه چې هغو سره وخت اختیار نه وو چې فیصله یې کړې وای بل چلا به کړه سند بلوچستان پنجاب لې کړه خو خپل فاټ لپاره نه شو کړی مونږ څه وکړو مونږ دا با اختیار کړه اوس ما ایمینې خپل آواز اوچتولی شي ما ایم پی اے خپل آواز اوچتولی شي ما ناظم خپل آواز اوچتولی شي صحیح شو بل مخکې جنرل کیټیګریز اوس پکې ریزرو راغله فیمیل پکې راغله دا ټولو ته نمایندګي پکې میلاو شو نو مونږ فاټ جرګې دوی له وک اختیار آواز ول ورکړه په دواړو اسمبلیو کې په صوبا کې هم ورکړه په مرکز کې هم ورکړه په سینټ کې هم ورکړه په درې واړو کې نو مونږ ذمواري چې کومه فالو اپ ټیک شو په کار دی چې مونږ یې وکړو خو مونږ سره په وخت وخت کې لیډرز راځي په هر پارټۍ کې بل په اخ کې چې کوم ارشد خبرو کې اخ کې ټولې پارټۍ هډم پکې ایګری وو کشران هم ایګری وو اوس خو بدې مرغې ملولي مونږ ډېر ګڼو چې ښه سړی دی که نه مونږ به ورسره صرف سیاسي اختلافات خو که فکر وکړو چې کله بیل پاس کېده هغوی زین ټیمران ومه یم او بیا به م یم که نه نو که مطلب یو داسې لیډر خبره وکړه نو بیا هغه سره پی ټی آی ځوان او این پی ځوان خو په یو پیج نه شي تللی په هغه ټایم کې خو مونږ تللي سره ډېر برداشت شو پکې نو که اوس هم مشرانو لکه چې څنګه یو کانسینسس ډیولپ کړو مونږ ته مشرانو مونږ کشران او دا به څومره نوجوانان یو په هغه باندې تللی شو هېڅ مسله نشته چونکې مخکې وک اختیار نه ورسره سینیټران مینیز اوس سره وک اختیار راغی نو هغه آواز بجای دي چې مونږ خو دی خبرې له ورتلو واکمنو خلکو له چې مونږ آواز نشته صوبه کې هم نشته په مرکز کې چې هغه مثال داسې چې نشت باندې حساب و او چې کوم میمنیز به وغو خپل منځ کې سره لاټري واچوله یو پول به جوړ کړه روپۍ به پکې واچوله خپل روران او ماماز یو ترور زه به سینیټر راوسته اوس خو پارټۍ وله لاړه ټول دا ټول نه غټ کامیابي ده مونږ فاټک جرګې چې هر آزاد سړی په یو نوې پارټۍ کې شامل شو او خوشقسمتي چې هر رنگ جنډه به فاټه کې وګوري هرې پارټۍ به وګوري هر لیډر زی پراؤډلی ځي مخکې خدای هم نه شو تللی نو زیامه چې
مونږ چې کوم شي پر आवाज وشتول مونږ خپل आवाज هغه طریقہ کار ټیکو مونږ خلق پاورفل کله نثارباز مونږ فاټیو جرګې ملګراو نثارباز وس आवाज په صوبا کې مورل کېږي په مرکز کې هم خلک اوري په ټول دنیا کې خلک اوري امپاور شو نو فاټیو جرګې چې کوم کردارو فالو اپ لیا چې کوم بیا تحریک خو هغه ټیم کې شي چې مطلب مونږ سره چاوه کې اختیار را کړو مونږ چې څومره سټرګل وکړو مونږ کامیاب شو کوم پوینټس باندې ګروغ باندې مونږ تحریک وکړو نور ځوانان هم شته مونږ غلم دا وترکو ک بیا تاسو څه پوینټس راغله چې په باندې مونږ یې ګری شو لګه بدم نشو یا ټارګټ کیلینګ شو یا مطلب اغوا برای تاوان شو یا نور د سیزونی کنه چې روان دی فاټه کې ک په دې باندې بیا یې ګری شو بیا مونږ پراشنو بیا مونږ غازرو بیا مونږ غازرو چې څه ټیم کوم مونږ ته ضرورت مونږ به په خدمت دی باندې اگر کېدل په دې ضرورت دی چې دا اوس کم حالات دي صرف مرجر چې دا حل نه وو دا نور سیزن ټول فالو کول هم دي تاسو ډیر مننه عدنان شنواری صاحب ارشد افریدی صاحب محمد سلیم صاحب تاسو موږ ته وخت راکو کو درمندو نن زمونږه د فاټا یوت موږ سره تاسو مخ ته موږ مطلب لکه څنګه چې کوشش وو زمونږ بدی پروګرامونو کې چې الته د کم مطلب ځای مسائل دی تاسو مخ ته راوړو او د سره د پروګرام وخت چې سره ته ورسېدو اجازه ترکه ته خدای پامان.